Когда взяток-то? د شاو دره مچو دا غره ای دا خدای دا خدای پیټه دا غوند دا مرد خو دا غادي غوغان په تا خو یو کوم نشته خو ولې نه مونږ دې میه ته پکې مونږ ما ها ته په کې تیر شي هم دا خلک دا خلک دې دی نه نه میه په کې لاړې ما دا لري خو په کې هغه یو هغه پرې ګور ښکارې ها ګورې یو هغه دې مې تاسو ته سینې ولان به دې الکه مزه ډېر مخکې دا شی ګوره خطرناک شپې به روانې انسانانو څه پته نه دی نه نه Thank you.
زیاد زور پده دوست پروانه افو هم کم کن آقالا توبو تینگره دیل دیگه افو هم کمی دیخواری یوسی زمانه ما طول سوری اینگی